نو په افغانستان کې یو بادشاہ په هغه زمانه کې امیر عبدالرحمن هغه ته خط ولېږئ په ما ایمان راوړه. نبی علیہ السلام به خطونه لېږل نو دمغه پېښې کول په ما ایمان راوړه. امیر عبدالرحمن ته چې خط ورسېدو لیکلی وو چې دغسې یو سړی دی او هغه په قادیان خط لېږلی چې زه پیغمبر یم په ما ایمان راوړه. نو هغه د خط په شا ورته ولیکل این جابیا. این جابیا پارسی لفظ دی. این جامانه دلته بیا راشه. این جابیا دلته راشه. نو چې خط د تور سې د خپل میټینګ راوغوښته بیا هغه خو ماته لیکي چې این جابیا دلته راشه. څوکم چا وی صاحب که لاړې بس ایمان در باندې راوړي او که دا سړی در باندې ایمان راوړي ټول کابل زموږ خپل دی. او چې کوم هوښیار هغې ګورې پام کوه چې ور نه شي که ورلې ګورې اینجا دنه جوړی پرېدې دی نه. امیر عبدالرحمن ته چا وی تا وسره څه کول چې دلته دې راغوښته وی دا هندو پاک نو که دې خدای زما ګوتو له راوستې وو که نه ما به داسې نشانې عبرت ته جوړ کړو چې تر قیامت پورې به د پیغمبرۍ نوم چا نه اخیستې. خاتم النبیین محمد مصطفی دی صلی الله علیه وسلم. او دا زمونږ ایمان دی او زمونږ عقیده ده چې د حضور پاک نه پس نه بل پیغمبر راغلی دی او نه به راشي. کم کوي شک دام کافر دی مسلمان.